إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وإذا قال الله تبارك وتعالى ومن شر حاسد إذا حسد ده تحصين الإنسان من كيد الشياطين متعلق من برنامجنا شروع كدو چه شیطانان همیشه د پاره دا کوشش کوي چې هغه انسانانو ته ضرر ورورسوي، نقصان ورته ورورسوي په مختلفو طریقو باندې. او دغه شیطانان کو هغه انسي شیطانان یو کو جني شیطانان یو، خو د هغې فطرت سوچ او ذهن دا دی چې انسان ته ضرر ورورسوي، خصوصا مسلمان ته، مؤمن ته، د هغې د عقیدې په لحاظ سره، د هغې د بدن په لحاظ سره، د هغې د مال په لحاظ سره. د هغه اضرارو رسولو بعضې طریقې د شیطانانو مخکې هغه ذکر شوي، په مختلفو طریقو باندې هغه ضرر هغوی رسوي. یو د هغه طرقو نه چې په هغې کې انسانانو ته ضرر رسیږي او دارنګې انسانانو ته تکلیف رسیږي، نو هغې ته ویل کیږي حسد. حسد هم دا یو خطرناکه بیماری ده چې کله په یو انسان کې دا موجوده شي د یو چا سره، نو د دې وجې نه د دې انسان به دا خوښه نه وي چې په هغه انسان باندې د الله رحم وشي، د الله فضل پرې وشي، د الله احسان پرې وشي، او هغه انسان له په دنیا کې الله رب العزت یو نوم او یو مرتبه ورکړي. حسد هغه خطرناکه بیماری ده چې عمر ابن عبدالعزیز به دا فرمایل چې په دنیا کې داسې یو سړی نه دی لیدلی شوی چې هغه ظالب وي او د مظلوم سره مشابه د حسدګر انسان نه. حسدګر انسان ظالم هم دی لیکن بے مشابه د مظلوم سره هم دی. وجه دا ده چې په خپل خپل ځان له تکلیف ورکوي، په خپله خپل زړه ځان له خفه کوي، ورځ په ورځ بیماری زیاتیږي، پریشانی زیاتیږي. وجه دا ده چې بل طرف ته د چا سره چې حسد کوي په هغې باندې د الله نعمت زیاتیږي. هغه مالداره کیږي دا خفه کیږي، هغه خوشحالیږي دا چې کم دی خفه کیږي، غمجن کیږي. د دې وجې نه حسدګر انسان دا اصل کې اعتراض کوونکی دی د الله رب العزت په تقدیر باندې. حسدګر انسان دا اعتراض کوونکی دی د الله رب العزت په رضا باندې، چې الله په یو شي باندې راضي بس دا په اعتراض کوي. نو حسد یو خطرناکه بیماری ده چې دا د بعضو شیطانانو د طرف نه پیدا کیږي چې هغې ته انسي شیطان ویلی کیږي. د یو انسان سره د حسد په طریقه باندې نقصان هغې ته رسول غواړي، او دارنګي د یو انسان نه د الله رب العزت د نعمت بندول غواړي. لیکن حسد ویلی کیږي څه ته؟ حسد مطلق تمنا او ارزو کول دي د ختمیدلو د نعمت او د ضایل کیدلو د نعمت د بل چانه. په چا باندې چې د الله نعمت شوی بس د هغې ارزو کې دی، تمنا کې چیرې دا نعمت د هغې نه لاړ شي او ختم شي. او دا یو خطرناکه بیماری ده چې کله د حسدګر په زړه کې دغه بیماری پیدا شي. لیکن د دې دوه مرتبې دي د دې حسد. علما فرمایي یو مرتبه دا ده چې یو حسدګر انسان په بل چا باندې د الله نعمت ویني او صرف دا ارزو تمنا کوي چې یاره د ده نه دا نعمت واغستلی شي. د ځان دپاره دغه نعمت مقصد نه چې ماله دې راکړلی شي، بس صرف دا وایي چې د هغه نه دې بس دا لرې کړلی شي او په هغه باندې دا نعمت نه وي. دویمه مرتبه د حسد چې دغه ډېره خطرناکه هغه دا ده چې حسد دې مرتبې ته ورسیږي چې دا نعمت دې د هغه نه لرې شي او ماله دې راکړلی شي او د هغې دا فضل او د هغې دا مرتبه او دا نوم دې ما ته رامنتقل شي او دا یې عقیده وي چې د دې نعمت ډېر حقدار زیمه په نسبت د دې انسان. دا یې دومره حقدار نه دی لکه څومره چې زه حقدار یم.
نو دا حسد چې دی دا ډېر خطرناک دی. د دې حسد په وجه باندې به دا انسان همیشه کوشش کوي چې د چا سره چې حسد کوي هغه به ذلیله کوي، د هغه بې عزتي به کوي، او دارنګه د هغې غیبتونه به کوي، هغه به رسوا کوي. نو په مختلفو طریقو باندې کوشش به دا کوي چې د هغه د عزت ختم کړي. نو دا خطرناک صفت دی چې کله په انسان کې دا پیدا شي. قرآن مجید کې د حسد دا بیماری هغه ذکر شوی ده چې په خلکو کې دا موجودیږي، خاص کر څومره چې د انسان تعلق د دین او د اسلام نه لري، د الله رب العزت نه لري، د الله د تقدیر سره تعلق نه وي، نو داسې انسان کې به حسد ماده ډېری. غټ حسدګر په دنیا کې د دې مؤمنانو مسلمانانو سره دا یهود دي، اهل کتاب دي، په مونږ یې خیر نه پیرزو کیږي. بس چې دا مسلمانان دي، مثلا امتیان د آخرني پیغمبر شي، دا مؤمنان مسلمانان دي، د الله رب العزت د نعمتونو مستحق وګرځي، الله دې ولا فتح ورکي، الله دې جنت ته داخل، هغې دا نعمت په مونږ نه غواړي. کوشش دا کوي چې دا مسلمانان ګمراه کړي، د هدایت نه واړي، د دین اسلام د لارو نه واړي. لکه سورت بقره کې الله رب العزت دا فرمایلی دي، د دې اهل کتاب او حسد ذکر کړي زموږ سره، ود کثیر من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ایمانكم کفارا حسدا. اهل کتاب نه ډیر خلق دا خوخی، ډیر اهل کتاب دا خوخی چې تاسو د ایمان نه وروسته کافران، لو يردونكم من بعد ایمانكم کفارا حسدا من عند انفسهم. د وجه د حسد نه چې دا حسد دیو د نفسونو نه پیدا دی. حسد د اهل کتابو د مؤمنانو سره، د اخری امت سره، د صحابه کرامو سره، چې هغه نه ختمیدونکی حسد. بل ځای کې الله رب العزت فرمایي سورة نساء کې، ام یحسدون الناس علی ما آتاهم الله من فضله. دا خلک اهل کتاب یهود نصارا د مسلمانانو سره په دې باندې حسد کوي چې الله ول خپل فضل او خپل رحم هغه ورکړی دی. نو دا خو د الله یو احسان دی په چا باندې وکړي، دا خو د الله د رحمت تقاضا ده چې په چا باندې وکړي. نو بل انسان ولې د هغې سره حسد کوي، ولې په هغې باندې دا سوزي، ولې پرې خفه کیږي؟ بل ځای کې الله رب العزت فرمایي د دغه منافقانو بعضې صفتونه ذکر کوي، ناکاره صفتونه. کله چې هغې ته اجازت مثلا ورنه کړلې شي چې لکه دې غذا کې تاسو موږ سره شرکت مه کوئ، مه ځئ، د هغې د بعضو د ګناهونو په وجه باندې، نو دوی به تا ته وي یاره پس یقولونه بل تحسدونه، تاسو زموږ سره حسد کوئ، مسلمانانو ته به د حسد نسبت کوي. الله فرمایي بل کانو لا یفقهون الا قلیل. دا خلکو کې پوهه نشته، دا پوهیږي نه، د حسد نسبت مسلمانانو ته کوي. حسد خو کافر د مسلمانانو سره کوي، منافق د مسلمانانو سره کوي. منافق انسان کې فقه د کم ځای نه راغله، پوهه د کم ځای نه راغله. د حسد بیماری ډیره سخته بیماری ده. د دې وجې نه سورة الناس کې الله رب العزت دا سورة الفلق چې موږ وګورو په هغې کې الله رب العزت د دې حسدګر د حسد نه پناهي غوښتلو باندې حکم کړی. الله رب العزت دا فرمایلی دي چې د حسدګر د حسد نه پناهي غواړه، ومن شر حاسد اذا حسد. د شر د حسدګر نه کله چې هغه حسد راښکاره کړي، حسدګر چې کله حسد راښکاره کړي، نو د هغې شر ګوره ډېر خورېږي. او هغه یو سړی حسد کوي، ځه په زړه کې کینه او بغض دی تا سره، لیکن راښکاره کړی نه دی. کله چې راښکاره کړي، نو بیا دا کوشش کوي چې بل انسان ته ضرر ورسوي، بل انسان ته نقصان ورسوي. نو بل انسان همیشه دپاره د ده نه بیا په نقصان کې، د ده نه بیا په خفګان کې. نو دا اصل کې حسدګر انسان دا انسی شیطان دی چې بل مسلمان ته ضرر رسوي. احادیثو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ او تاسو د دینه منع کړي وو چې ګورې حسد به د یو بل سره نه کوئ. لا تحاسدو ولا تباغزو ولا تدابرو ولا تقاطعو وکونو عباد الله اخوانا. بغض مه کوئ، حسد مه کوئ د یو بل سره.
یو بل سره کینه او نفرت مسا ته یو بل تشام راړوي او دارنګي غرور او تکبر په یو بل باندې مکوي مقاطعه مکوي د الله بندگان ورونه ورونه جوړ شي. حسد خطرناکه بیماری ده. د دې وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په یو زړه کې ایمان او حسد نه راجم کی چې ځان ته دی مؤمنم وي او به دې حسدګر هم وي. لا یجتمع فی جوف عبد الایمان والحسد. د یو بنده په زړه کې ایمان او حسد هغه راجم کیږي نه. د ایمان تقاضا دا ده چې ستا زړه به نورو مؤمنانو ته د بغض د حسد او د نفرت نفاق وي. او حسد تقاضا دا ده چې بل مسلمان باندې خیر نه پرزو کېدل، د بل مسلمان د نعمت د زوال تمنا او ارزو کول. نو د دې وجې نه ایمان او حسد د یو انسان په خېټه کې د هغه په زړه کې راجمع کیږي نه. نو دا هم یو خطرناکه بیماری ده. هر انسان له د دې نه ځان ساتل پکار دي چې دا بیماری پکې رانه شي. او طریقې دا ده، علما فرمایي د حسدګر انسان د حسد د بچاو دپاره خصوصا دا معوذتین دا ویل پکار دي، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، سهار او ماښام درې درې پیره، او کوم اذکار شرعیه چې راغلي دي د نقصاناتو د بچاو دپاره. دارنګي حسدګر انسان سره احسان کول، کله ناکله چې تا سره څوک حسد کوي ته پې پوه شي هغه سره کله ناکله احسان کوه چې د هغه دا حسد په دې طریقه باندې ختم کړي، او د خپل نعمت اظهار نه کول د حسدګر مخې ته. تا سره څوک حسد کوي تا باندې د الله کوم نعمتونه شوي دي د هغې مخې ته اظهار مه کوه، چې تی اظهار کې نور به هم د هغه حسد زیاتېږي. می کوه چې حسد در سره نه کوي. نو د هغه نه ځان په مختلفو طریقو باندې ساتل پکار دي چې د هغې تفصیل به په خپل ځای کې انشاءالله هغه به بیانېږي. یو بل ناکاره صفت چې په هغې باندې بعضې خلک انسانانو ته ضرر رسوي، چې دام اکثره په هغه خلکو کې موجودیږي چې د کومو خلکو تعلق د دین سره هغه کم وي او دارنګي د دین نه ناخبري، چې هغې ته ویلی کېږي نظر لګېدل. نظر لګېدل دا حق دی. کله چې یو انسان د یو چا نه متاثره شي یا یو شی خوښ شي او دارنګي یو شي ته ډېر تعجب وکړي، او بیا اکثره داسې چې په چا باندې دغه شی د چا سره وي او دارنګي چا سره موجود وي د هغې سره بیا حسد هم شروع کړي، چې کله د انسان هغه طبیعت ډیر خبیث وي نو د هغې سره دغه چا سره حسد هم شروع کړي، چې کوم انسان باندې نعمت شوی او دارنګي د انسان د هغې نه په تعجب کې شي او په حیرانتیا کې شي. نو په دغه ټیم کې د دغه انسان دا چا چې ورته ګتلي دا د چا چې نظر لګېږي د دې د سترګو نه څه جراثیم هغه وځي، او دغه جراثیم په هغه انسان باندې لګېږي چې کوم انسان ته ګتلی شوی، او دارنګي د هغه نه دا بل سړی چې دا د چا نظر لګېږي هغه ته متاثره شي او هغه شی خوښ شي او بیا د هغه سره لا حسد هم کوي، نو په هغه باندې د ده دا نظر ولګېږي. اوس چې په هغه دا نظر ولګېږي نو یا خو به هغه انسان داسې اسباب اختیار کړي چې د هغه اسبابو په وجه باندې به دا نظر په هغه باندې اثر نه کوي. مثلا اسباب هغه دا دي، اذکار شرعیه ویلي او دارنګي د الله رب العزت په حفاظت کې په منځ کې او دس کې، نو نور داسې اسباب اختیار کړي شرعي چې د هغې په وجه باندې نظر د انسان نه هغه اوړي، او یا به دا انسان داسې چې هغه بس اسباب نه استعمال کړي، اذکار وغیره به نه ویلي، نو د دغه انسان چې دا د چا نظر لګېږي د هغه نظر به پې ولګېږي او هغه د هغه جراثیم د دې انسان د دې سترګو نه وځي او په هغه انسان باندې ولګېږي د هغې د وجې نه.
هغې باندې دا نظر ولګي چې ولګېږي یا به د هغې د حسن نه دا سړی ډېر تعجب کې شوی حیران شوی د هغې حسن کې به فرق راځي یا به د هغې بدن کې فرق بیماری پرې راشي یا د هغې مال نه سړی متعجب شوی حیران شوی د هغې په مال کې نقصان او فرق پرېوځي په مختلفو طریقو باندې هغه نظر لګېږي نظر په انسان باندې هم لګېږي نظر چې کوم دی د یو انسان په مال باندې هم لګېږي او نظر د یو انسان په حیواناتو په څارو باندې هم لګېږي حسد ځان له چې کوم دی هغه د نفس سره کېږي وروسته به دا فرق راشي او نظر چې دی دا د نفس سره ځان له تعلق نه ساتي بلکې دا د انسان د مال سره هم تعلق ساتي او دارنګي د انسان د حیواناتو د څارو سره د هغې سره هم تعلق ساتي بهرحال د نظر لګېدلو یو اثر شته دی او دارنګي د دې یو حقیقت شته دی د قرآن مجید نه هم دا ثابت ده چې نظر لګي قرآن مجید کې الله رب العزت سورت قلم کې فرمایي وی یکاد الذین کفروا لیزلقونک بأبصارهم لما سمعوا الذکر ویقولون انه لمجنون نږدې دی هغه خلک چې هغې کفر کړی چې هغه تا په خپلو سترګو باندې وښویي عبدالله بن عباس او د امام مجاهد رحمه الله نه لیزلقونک بأبصارهم مطلب دا لینفذونک بأبصارهم د دې لپاره چې دا نظر تا کې درننه باسي او دارنګي تا د دیو دا نظر په تا باندې ولګېږي ځکه دیو تا سره حسد کوي او دارنګي د دیو بغض دی تا سره نو نږدې ده چې دا خلک تا په دې خپلو نظرونو باندې هغه خراب کړي که چېرته د الله رب العزت بچاو ستا دپاره نه وي او د الله رب العزت حفاظت ستا دپاره نه وي نو دې آیات کې دلیل دی په دې خبره باندې چې نظر لګېدل دا حق دی او د نظر دا تاثیر شته دی خو دا د الله رب العزت د هغه حکم تکوینی د لاندې هغه حکم تکوینی چې کوم د الله رب العزت د تقدیر سره تعلق ساتي د هغې د لاندې د نظر لګېدل بیا دا حق دی او د نظر د لګېدلو متعلقه مختلف روایتونه په مختلفو طریقو باندې هغه را نقل شوي دي تقریبا بعض علماو د دې په باره کې امام ابن کثیر رحمه الله 40 روایتونه را نقل کړي دي چې او نظر لګېدل دا حق مشهور قول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نظر د لګېدلو په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي العین حق نظر چې کوم دی دا حق دی د هغې تاثیر شته د هغې اثر شته ولو کان شیء سابق القدر سبقته العین که چېرته یو شی د تقدیر نه مخکې کېدلی معنی هر شی د الله په تقدیر باندې مقرر دی او د الله په تقدیر سره برابر کی د تقدیر نه مخکې وروسته څه شی نه واقع کیږي که د تقدیر نه یو شی مخکې کېدلی نو نظر لګېدل به ترې مخکې شوی وي د نظر دومره اثر دی او د نظر دومره حقیقت شته او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل واذا استغسلتم فاغسلوا کله چې تاسو نه طلب د غسل وکړلی شي تاسو غسل وکړئ مطلب دا چې د کوم انسان نظر لګي او به غسل وکړي او د هغې دغه اوبه په هغه انسان به واړولی شي چې چا باندې نظر د هغه لګېدلی د هغې خپلې طریقې دي او په خپل ځای کې انشاءالله به بیانېږي نو دې وجې نه بعضې خلک دي چې هغه په خپل نظر باندې بعضې خلکو ته ضرر او نقصان رسوي چې دا اکثره بیا د حسدګرو خلکو کار دی او د هغه خلکو کار دی چې په چا باندې د الله رب العزت خیر د چا پیرزو کیږي نه کله ناکله داسې چې دا یو انسان حسدګر نه وي لیکن اسې نظر لګېږي اکثره مسلمانانو هم داسې کیږي چې هغه حسد نه کوي خو اسې چا ته وګوري نظر یې ولګي نو دا حسد عام دی کله په دې کې نظر لګېدل وي او کله پکې نه وي کله ځان نه نظر لګېدل وي حسد پکې نه وي نو کله حسد وي په هغې کې چې کوم دی هغه نظر نه وي نو د دې وجې نه قرآن مجید کې الله رب العزت پنایی د هغه شي نه ذکر کړي چې کوم عام شی دی چې په هغې کې دا سترګو نظر لګېدل هم داخل دي ومن شر حاسد اذا حسد د شر د حسدګر نه چې کله هغه حسد راښکاره کړي نو د دې وجې نه د نظر په ذریعې باندې هم کله ناکله یو انسان ته تکلیف او مصیبت رسیږي نو کله چې د یو انسان نظر لګېږي او هغه ته دا پته
چې زما نظر لګیږي هغه چې یو شی ویني د هغې نه حیران شي ماشاءالله پکې ووایه. کله یو انسان پخپله داسې چې هغه نظر یې په خپل ځان ولګیږي نو په هغې کې ماشاءالله وایه. نو د دغه ضرر د حسد نه د نظر لګېدل نه به انسان بچ بیا دا نظر او دارنګي د حسد لګېدلو په منځ کې ربط بعض علما هغه ذکر کوي د دې دواړو د یو بل سره تعلق دی خو لیکن کله ناکله د یو بل نه جدا کیږي. هم حسد چې دی دا سترګو نظر لګېدل دا صرف په دې باندې کیږي چې یو سړي ته نظر واچي او هغه شی ستا خوښ شي په هغې باندې هغه ستا نظر ولګېږي او دا کله د یو نیکمله سړي هم لګېږي او کله د یو بد عمله سړي هم لګېږي. په نظر کې دا ضروري نه چې خامخا د چا نظر لګېږي نو دا دی بد عمل دی. او هر چې حسد دی نو دا حسد په هغه چا باندې واقع کیږي چې کوم سړي باندې د الله نعمت شوی د هغې سره حسد کیږي. د پروګرام وخت اوس به ختمېدو دی. انشاءالله آینده پروګرام کې به بے نور خبریں ددی موضوع پر مناسبت بانے کو استاد سن اجازت غواڑو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.